السلام علیکم او ستړي مشه د ډیوا قدرمن لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زو وکیل خانی مو د ډیوا ستوري خبرونه ده د ډیوا ستوري په دې خبرونه کې نن خبرې ترې کو د ګیلمن پښتین صاحب سره د ګیلمن پښتین غوښتنه ډیرو اوریدونکو ډیرو لیدونکو کوله چې ګیلمن پښتین صاحب ته بلنه ورکړي که څوم ګیلمن پښتین صاحب د نن نه سو میاشتې روان دي موږ سره په پروګرام کې راغلي هم خپل نظمونه خبرې ترې مو سره کړې دا وخت یو ځل بیا را سره د سکایپ په لیکه باندې په دې خبرونه کې ملګری شوی دی ګیلمن پښتین صاحب د خلیجی هیوادونو سفر کړی دی هلته د پښتنو د مزدورو د هغوی د ژوند حال براته وایي چې ژوند د پښتنو په خلیج کې څنګه روان دی د دې سره سم د ګیلمن پښتین صاحب کتاب هم راغلی دی نظمونه به هم ورو ټول سره ملګری پاتې شي ګیلمن پښتین صاحب په خیر راغلی ستړی مشه ډیره زیاته مننه وکیل خان الله تاسو ته او د ډیوا ستورو خبرونه چې څومره ملګری لیدونکي او ریدونکي دي ټولو ملګرو ته په پښتنه مینه نه کې له سلامونه احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ د صحت او د عزت په جامو کې پټ مننه مننه ګیلمن صاحب د سو میاشتو نه خلک وایي چې ګیلمن صاحب نشته دی په سوشل میډیا غا شانت فعال نه دی څنګه چې بړوان دی چرته یې چرته وکیل خان لاله دی هغه په سفر لاله او ما اماراتو ته کنه متحده عرب امارات تال ته ملګری وی پښتانه و دا غوښتنه واچ ته خامخ راشه نو هغه ما ته ویزټ ویزر علی گلی وازه په هغه باندې تلله یو محل ته د ملګرو سره پښتون بندارو نو پروګرامونه نو ناشته پاسته و د ملګرو سره جمع مجلسونه نو په دې خاطر دی سوشل میډیا نه لګ داسې هم چې غیر حاضر و ها او سب سوره مودره تیر کړه تقریبا 2 میاشتې ولس 12 ورځې داسې می تیر کړې په اماراتو کې سو میاشتې سورځي 2 میاشتې ولس 12 ورځې د پاسه داسې د خلک دوه دونی میاشتې نو په فیسبوک میسبوک بنرات لای بنرات دغه دوران کې خلک د پسټ زیات خپو ګیلمن سره خبره تاسو وختي ذکر کوله چې د خلکو ډیر خوښ یې کنه حالته په امارات کې داسې خبره وا وکیل خان الله چې زه خو یو نوی ځای ته تللی یم بیا هلته ملګری پښتانه خو تا ته پته ده چې څومره میناناک او په مینه مړه خلک دي کنه نو بیا هلته ډیر ملګری راته راتلل تقریبا زه به چې د خوب راکښېناستم داغه وخت نه به د ملګرو سره په بنډار اختوم یو سره بل سره بل سره چې یو بیرین بل به سبا شورا باندې بیا به دومره وه چې لمونځ به مې وکړ لږ آرام به مې وکړ بیا د ملګرو پاته نو نه مې شول کولی چې زه په ویډیو باندې لایو یو یو راغلی وای یا په کوم خبرونو کې مې لایف شرکت کړی وای نو په دې خاطر ما وختل چې دا غو ملګرو مسافرو سره جامع مجلسونه وکم چې کومل ته په اماراتو کې نشته ها غی سره کې نهسته غی ته وخت ورکو دا را تو وای اول خو زموږ ته اوریدونکو لیدونکو دا واضح هکا چې کم ریاستونو یا کم ایالتونو ته تللی وای د خلیج او بیا دغه شانته دا ملکونه دي ریاستونه دي سټیټونه دي داسې دا وتل غوازي هکا بیا نور خبرې سره کوم نظمونه هم دنه اورو او دا را خندا خبرې خندا دې ویډیو راخوله دا خو ګیلمن صاحب خان الله په امارات کې تقریبا د متحده عرب امارات نوم یې چور کړی دی دا په خوا ځانته ځانته ریاستونه هیوادونه او کنه لکه علي نه بوزبي دوبي فجيرا رسول خیمه شوا او یعنی وا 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 هیوادونه دي ټول و ریاستونه دي ځانته ځانته هر یو ریاست ځانته شیخ لري یو ځانته وزیر اعظم صدر چې موږ ورته وایو کنه هغه ځانته لري بیا تقریبا اته څلوي خلک زما په خیال مخ کې دوی په خپل منځ کې دغه اتفاق سره وکړي اتحاد سره وکړي چې موږ او تاسو په ټول په یو ځای په یو حساب کتاب باندې کنه ګټه تاوان هم خادي دا په یو ځای سره منځله کوي او ریاست بیا په هغه وخت کې دوی نوم ورک متحده عرب امارات کنه نو اوس هم هغه ریاستونه هغه حساب کتابي جلا جلا دی شیخان چې کوم دی هغه ځانته ځانته دی حساب کتابي ځانته ځانته دی خو بیا په غټ کوم دی بهر ته دوی متحده عرب امارات باندې مشوره دی کنه نور دوبۍ ځانته دا دوبۍ ځانته دا لن ځانته دی په دې ټولو وګرځیدم دوی دوی شپې درې درې شپې می په هر یو هیواد کې ولایت کې وکړ صحیح دوه دوه درې شپې اسی مونږ ته یادې دوه کنه ګیلمن صاحب تازه نظمونه هم لیکلی دي او بل د شاه مبارکی در کومه کتاب دی راغلی دی مبارک شاه کتاب خدا غدی را سره پروت دلتا سنو زاد دی دی دا
داغه د پاره تللای و ما د مخکتنې د پاره اکثر مال چې مخکتنې وکم خپل تاسو ته دي سفر د پردای وطن دی وای پردای کار د نیمې شپې وی کنه پردای وطن دی نو بیا زه برابر نشم چې مال ته د دې کتاب مخکتنې کړي و نو دا به ان شاء الله لخير خپل لوی کور افغانستان کابل جان ته وړم ته به مخکتنې کوم که ژوند وفا وکړه ان شاء الله صحیح صحیح سماده دا خو دغه شان د کتاب کې سړي دغه مند ته پوسونه کومه خدا می وريدي وی چې ګلمنه بل ځو ته ګرم نظم لیکري ګور از خپل وريدونکو لیدونکو ته چې ګلمن صاحب انقلابی شاعر دی او د پښتنو د راوي خولو لپاره او د هغوی په سیمو کې روانو حالات باندې لیکل کوي نو ګلمن صاحب وی چې تازه نظم لیکل دی او ویډیر سره جوسو جذبې سره وای نو یاد دی راته وکیل خان لاله دا یو تازه نظم خود څه خدا یو نظم دی ما په دوبه کې هم د ملګرو سره زما په خیال شریک کړی او کنه مې و شریک کړی خو د غلطۍ په کې بخنه غواړم ځکه چې ستونزې ډېرې دي پښتون وطن وګړي یو کنه نو غلطه بیا دلته مسافري ځانته د مشکلاتونه ځانته دي نو په دې کې ډېر حساب کتاب د سړي ګډوډ شو په دې نه سم درته راځم د نه سم دغه داسې دی یعنی چې بیننګ وو آیا پتا کې بننګ کله راځي کنه دا یې سر نه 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 زم نو او مقصد او باخه لالا جی جی یعنی په مونږ څه ونه شول کنه دا سي ظلم جبر پاتې نشو چې په مونږ پښتنو باندې تیر شو وای نه دي کنه نو زاغو خلکو ته چې څوک اوس هم په ځان نه پويږي اوس هم دوز دښمن آبادی او بربادي نه پیژني یعنی دوی به اخر کله پويږي دا نه زم دا سي دی چې لمرګ یارې کې مرګ په خدای کا بیا چلا راځي لمرګ ویرې کې مرګ په خدای کا بیا چلا راځي بننګ وو آیا پتا کې بننګ کله راځي نه په وطن ننګ درځي نه په کلی کور ننګ درځي پزړې سورې کړه درته نه په بوره مور ننګ درځي درته سر تور کړه نه په کند خور ننګ درځي درې کال کېږي ژوندۍ ورکته نه په ورور ننګ درځي نه دی مکتب نه دی جمعات نه دی قران پامن نه دی سپین ژیری ماشومان نه دی ځوانان پامن ستادی مشرانو دی سرونه شملې کوز کړي ستادی تور سرو د سرونه بورکی کوز کړي د ستاده کور سندک لماره په کاباډ کې خرج کړل د ستاده چت ګډر سره یې په کاباډ کې خرج کړل ستا ما شومان یې خیراتونو ته مجبور کړل کنا د ستا خانان یې منتونو ته مجبور کړل کنا ستاده وطن د مشرانو یې مره غوڅ کړي لم شومان او ظلمیو یې لاس خپې غوڅ کړي نسل کوشي دي شي راويخ شکم او سترې مړ کړي هغه خو خیر چپنامه د تراګر یې مړ کړي خوستا ناکیب طاهر داوړې پخکارا وژل هارون بلور شهید ارمان اوایا چا وژل 50 پاره دا د تنکو تنکو ځوانانو وینې په غور بدر کړی د وطن د شهیدانو وینې نور لګرا بیدار ش لګرا ویخ کړه خپل سمیر بیننګا خپل لاسو دی بدل ک خپل تقدیر بیننګا د سواد د کندو یتیمانو خیانه درغلا د بجوړ د حفیظانو خیانه درغلا د کوټی شار د وکیلانو خیانه درغلا دار می سکول ل سټوډنټانو خیانه درغلا چې پسرو وینو لمبه تل اوس وځي دل ګولونا ما حمل دل تا حمل دل چری شي دل ګولونا دا ورغځي هغه خړ کورونه چا وران کړل په دې می پوي کا اسرائیل او کا انډیا وران کړل ټوله فاټکی د بارود بارانو نو وشول په هر یو چم په هر یو غولي دی ویرو نو وشول مړه ته بیا حمله ناره کړی چې پلانا یې زنده باد خپلې پښتونې نو بیا څنګه دا تور مغزه یې زنده باد شنا په دین خو مرګای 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 زنده باد لدا سی خپل نه خو بیا سل زلا پردای زنده باد چې زما لوشي د لاور په دکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې ویني په پردو خرڅوي ټول چې زنه دی په کرا غون کې ټول دراو خلک د سوي د سنزمون څنګه خړ کورونا چا وران کړل په دې می پوي کې اسرائیل او کې انډیا وران کړل ټول فاټکی د بارود بارانو نو وشول په هر یو تم په هر یو غولې دی ویرو نو وشول ماړه ته بیا حمله نارې کړې چې پلانای زنده باد خپلې پښتونې نو بیا څنګه دا تور مغزه زنده باد اشنا په دین خو مرګای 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 زنده باد لدا شي خپل نه خو بیا سل جل پر دای زنده باد چې زما لوشي د لاور په دکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې ویني په پردو خرڅوي د ستا په سر 3.5 میلیونه روپۍ چا وخوړې شرمېږي نه په جار ناری وای چې ما وخوړې پښتونه وی په جن دې تورې بلا وخوړې کېلې شروع د ایسته پتا ته په ما وخوړې چې په دې تومره حادثاتو کې و د پاتې للې خدای ګو نه ژوندې و نه د مړ پاتې چې په دې دومره
چې په دې دومره حادثاتو کې و د پاتې للی خدای ګو نه ژوندی و نه د مړه پاتې لالک ګل وزیرستان کندر کندر پروت دی سر ورخکره ک لوټې لوټې خړ خیبر پروت دی کدا خو امن وي دا امن زه د پلار نه منم دا چوکیدار غل دی نور دغه چوکیدار نه منم آلک گل وزیرستان کندر کندر پروت ہے سر ور کارا ک لوٹ لوٹ خڑ خیبر پروت ہے کدا خوا من ودا من زد پلار نہ منم دا چوکیدار غل دے نور دغ چوکیدار نہ منم دا زربیاس خود نبی د توری نامو کنا دا زربیاس خود نبی د توری نامو کنا دوی پدی نوم باندې شروع ستا قتل عامو کنا خپلوی په ځای برک د دشمن و دوی تډیر خارې دی ته مسلمان غنه جان دوی ته سر کا پیر خارې دی سما پختون ورور پسته نور جان و پیژنا د خپل خاورې اجلی دښمنان و پیژنا پاله ډیته ماین خوشحال خان نه پیژنې مولا پیوان میرزا علی خان اجاب خان نه پیژنې نور بننګي پریش درجا وکړه د ننګ ملګری د ګران منظور غوندې ساده بد ملنګ ملګری وطن د شمې سره کړه لکه پتنګ ملګری و دښمنانو ته به تندر د اسمان جوړ شي بننګ یار خو کنر پښتون افغان جوړ شي د ګیلمن وزیر صفا خبرې زور در کوي للی ادا په بننګي باندې په غور در کوي د ماتم غږ د پېښور او د کابل راځي بننګ وایا پتا کې بننګ کلا راځي لمرګ ډارېږي مرګ په خدای کې بیا چلا راځي خبره کوم کوم چې یعنی زمونږ په وطن کې چې کومه حالات دي دا غي انزورګری کوم زه چې په مونږ څه تیریږي شاعر مقصدم دغه دی لالا باید حق ووایم حقیقت خبره وکړم زما ډېرې ویډیوګانې شعرونه شاعری خلک شیر کوایم نشي ډېر خلک صفا خبره خون کوي بیریږي لایک هم څوک نشي ورکولای کنه نو زما مقصد لایک کومنت یا وا وا یا ډېر ښه یا جی سردا نه دی زما مقصد دا دی چې ولست هغه خبره وکړو کومه چې حق ده حکومت کې چې زمونږ د خوار مظلوم ولست خیر او خیګړه وي هغه خبره به کوم کمه سرم لته نه وي کې مشکله نه مشکلات ستونزې ته جوړې سي خلک ته وي کنه ته خو چې بارس ته غاړه یې خو بیا هم ستونزې لاله هر وخت ستونزې په اماراتو کې زت للی په چکر وم حال تام زب ستونزې نه يم پاتې شوی بیا چې خپل دلته بهرین تر وګرځم دلته هم ستونزې نه يم خالي په وطن کې هم ستونزې دي دا ستونزې خو خامخا دي د مبارزې سره دا تړلې دي نو زه خوشاله ګم الحمدلله چې د پښتنو په سر باندې ما ته کوم ستونزې راځي زه په هغه ستونزې خپې مانا کېګم یا غم جنې ګم نه بلکې افتخار پې کوم په خوشاله ګم کنه هغه زولانې هغه زنجیرونه زه خپلوم کوم چې د پښتنو د حق غوښتنې په وجه زما خو یا لسونو ترالويږي هغه اتکړیو ته هغه زنجیرونو ته کوشش کوم چې اغه ملګرو هم ویل چې دا ځل به د نظمونو کتاب چاپ کوو کنه چې پورا نظمونه وي پکې سره نو ان شاء الله د دې مخکتنه هم لا پاتې ده د دې مخکتنه به هم کول غواړي خو بل کتاب چې راځي ان شاء الله هغه کې به ټول دغه نظمونه چې کوم پاتې شوی دي هغه نظمونه به ډیر زیات نظمونه دي لاله یو کتاب په برابرۍ هغه به بیا په هغه کتاب کې لیکو ان شاء الله صحیح اوس رازما ستاسو سفر ته تاسو را پښتنو حال لیدو بیا د نور نظمونه نور شیونه هم اورم شاته دی یو کټ وینم پاغي باندې د ایرانې کمبلوم پرتا ده لالا تاسو په مخ انټرویو کې ما ویلی و نا داس دې د دوچا تا کټ د دوچا تا کټ یو ورځ ما ټوک وکړه لکه اوس په فیسبوک کې دا بیماری ډیره ده چې چوک ویډیو وکي بیا نارې سورې هر څوک وایي کنه هر ملګری خواهش وي ښه خبره ده بد نه ده چې مخ کې شیر کې په ګروپونو کې شیر او رښتیا کده زما ویډیو ګوري دا وی وی پی چې څومره ملګری دا زما ویډیو مخ کې در سره شیر کې
او په ګروپونو کې در سره شیر کی دا خبره ډیره شیل علاقه نه نو بیا په دې کډ کې زما ملګری و دو زور تر نه نه وته مره منډه مې کمال پورته شي پورته شي ټول مې د خوب راکښنه ول وای څه دی څه شي دی و برا وخته زلزلہ د مال نه سړی ما نوې ویډیو کړی دا چې هغه په ګروپونو کې در سره شیر کی نہ اس دا تو ہے گلمن سے دا کٹو نا دا سیما اور دے چدی کہ درے چتا کٹو می یہ تا بنگ بیڈ وے دلتا کہ کنا خدا ہم دے دا درے چتا دے پدے کے ز پدا اخری پدا اخری سر چ خوب کہ کنا یو اور تا دا مخ کے ملیو چا کاس ورتا ویلو چ ما تا مور دعا کرے دا چ زوی خدای دے پٹولو خلقو دا پاس کنا غا دا باند پی نو ز پدا من پدا من خانہ کی چمل ما دالک خنجی کی را خنجی کی کنا ز تاس پ چل ول پ کیا وڑم را وڑم لک ٹو پ کشتی نہ نوی زم چ دا لان دے خلقو تا تکلیف نشی ور نو دا جوان دے غا با کر سے ورتا وئی چ دا زما دا وطن حال دے نو دا زمون دا جوندن حال دے لالا دا زمون دا جوندن حال او دا پر ټول دی خلیجی هوادونو کې دغه شانت دی کنه مطلب دا صرف تاسو بحرین کې دا وخت او زه په بحرین کې ملالا ټول خلیج هوادونو چې څومره دی پدې کې هم دغه حساب کتاب پښتانه په سهال کې دي پښتانه په دغه هوادونو کې په سهال کې دي او سس روزګارونه کوي د غلطه لالا دی دغه شیر را یادی کې پکې دی منیر صاحب چې غا ستاسو خار دی زمانم چې خایسته دی پښتانه پکې بیلچې وای لګیا نه ستاسو خار دی خو خایسته د چا په سر دی پښتانه پکې بیلچې وای لګیا دی کنه نو دا خلیج ملکونه یا بهرین چې څومره خلیج ملکونه دی دا که خایسته دی دام د پښتنو په سر خایسته دی چې دوی پکې بیلچې وای لګیا دی چې چیرته سخ کار دی چیرته جوبلای کار دی پښتنو بډه ورته راټولي پښتنو مټونه ور کړی وی ډیر زیات لالا دی پښتنو حال ډیر زیات بدتر دی په دې ملکونو کې خلیج ملکونو کې ځکه مونږ تعلیم نه دی کړای مونږ تعلیم نه دی کړای ولې تعلیم ستاسو په نظر باندې پښتانه تعلیم ولې نه کوي څه وجه ده تاسو ته خبرې کړې دي خلکو سره خلک د خپلې مسلې وایي چې ما ځکه تعلیمونو کې اکثر سره سره خپلې کیسې ما ځکه تعلیمونو کې چې پلار مې مړ شو خپل ځنې خلک وایي چې کور کې مالی حال لري لالا زمونږ قبایلی سیمې ته کوو ګورو خاص کر زمون خپل چې یعنی چې د کوم ځای نه ځخه خانه قبایلی سیمه ها بالکل ال ته خدا سه حساب ول علا چې ما خپل په اول ټولګي کې درس ویلو په اول ټولګي کې مزد کړی کول کنه چې زمون په کلی کې دا بدبختی او دا جنگونه دا مصیبت شروع شو کنه مونږ تور سارې بلخ په منډي شروع کړې وروره مکتبونه سکولونه هر شي په ځای پاتې شول بیا چې کوم سرکاري سکولونه او په هغه کې چې کوم د کلی خانان ملکان دی هغه په کې وزې او میګي او ګډې دا سره وی یا ملمانو ته په کې ځایونه جوړ کی حکومت یې ویني خو بیا هم دا غي تنخور کوي یعنی حکومت غواړي چې دا خلک به تعلیم پاتې شي کنه کني چې د کلی خان په سکول کې وزاو می خطړی یعنی حکومت خو په کار د چې تپوز دی و کی چې په دې سکول کې ولې په حکومت خو وی چې مونږه زبر حکومت ور جن درې زمو یم حکومت خو وی چې مونږه په تعلیم باندې زیاته توجه ورکو او په اړه سیمه کې ورکو سکولونه جوړو کالجونه جوړ کړو که څه هم خلک ډېری ګیلې وسم کوي ډېر خلک وایي چې جنکو سکولونه نشته کالجونه نشته خو بیا هم ګیلا دا چې نه او دا یو ستر حقیقت دی مونږ دغه سي په هیڅ تور نه لګو نه دي چا بدنامي سره زمون کار دی زمون کار دی حق خبره کول په هر محاس باندې کنه نو زمون په علاقې کې چې دا سیستم دا اوس مخې ته راشي اکثر د سکول سټوډنټان ټارچر کیږي او هلکیږي ټکول کیږي دی هغه پرچې دی هغه امتحانونو کې ډېر ستونزې راځي زمون په علاقې کې د تعلیم هغه پای چې برګایو لمغړاوی د کچلی خوان نشته کنه دا زمان هم چې زمونږ به خوان نه وي خو نه که حکومت چیرې وغواړي هغه پر اختیار د پزړه کې وایي چې دا خلک د تعلیم حاصل کړي نو زمونږ خلک په تعلیم په ژوند په من په مینه مین خلک دي پښتون ولست تعلیم شعور ډیر زیات خوند ورکوي لاله خو دی وخت سامراجونه چې کوم دي داسې سامراج داسې خلک دي چې مونږ دې ته نه یو پرې کی چې مونږ هڅه وکړو چې تعلیم حاصل کړو صحیح ډیر خلک دنه دغه باندې نور خبرې هم کو بیا خصوصا په خلیج کې چې کوم پښتانه دغه په ژوند باندې خبرې اترې کو چې ژوند د څنګه روان دي نور خبرې هم کو او ډیر خلک دنه د غزل استاد ته او بخې د نظمونو غوښتنه کوي او د غزل یو غزل وی چې یا هغه پته نشته مشرف والا غزل دی پر وایې کته مشرف صاحب باندې تاسو لیکل کړی دي خیر دی لالا دومره غا نورته ویلی چې دومره پښو باندې پلا پسې ته لو خیر دی دا مشرف پلا خبره وبزنی سایلنت کو هغه پرې کوی نه بس سم ده په ما خو نه دی اوریدل زه د چې کم ته پوېږي چې بل سره تو وای بل سره زموته وای یا غزل دا
زما د کتاب نوم چې کوم دی لالا اویا کالا برباد شو کنه، په دې کې دا اویا کالا چې کوم څه شوی دی په کوزه په خپل خاګي په پښتنو بیا د نوم سره سره دلته په دې باندې اویا کالا برباد شو منه په دې باندې دا شاته یو غزل دی وای چې زه په اتفاق او اتحاد شو ملګرو چې زه په اتفاق او اتحاد شو ملګرو نورا شوم ان ڈی اے شوم او موساد شوم ملګرو کنه چې موږ په اتفاق شو څوک روانې دارا د ایجنټی ټپې لګوي څوک د موساد څوک د ان ڈی اے څوک څه کنه دا پیرا باندې نو په دې خاطر ما دا غزل چې زه په اتفاق په اتحاد شوم ملګرو نورا شوم ان ڈی اے شوم او موساد شوم ملګرو اخر زمونږ په وینو دا سړی کله مړیږي او یا کال تباہ شوم برباد شوم ملګرو او پیدا چې ام په دې خاوره ما خاورت پیدا نکړه بس تش د زند آباد او مرد آباد شوم ملګرو چې امنو غدار او شرپسند وم ترهګر وم چې امنو غدار وم شرپسند وم ترهګر وم چې جنگ شو په بارډر بیا ورته یاد شوم ملګرو او سپورته په جرګه ورغلم بیا می فریاد نه زه کورته په جرګه ورغلم بیا می فریاد نه اوري راتاوی په لاور اسلام آباد شوم ملګرو نور تنگ یم مجبور یم د ځان ته پوس کومه نور تنگ یم مجبور یم د ځان ته پوس کومه بس تړه په جړا او په فریاد شوم ملګرو وزیر ګلمنه زتر سل زل قربان شوم وزیر ګلمنه زتر سل زل قربان شوم خو بیا هم دا غپه خله فساد فساد اساس شوم ملګری دا غزل د دې کتاب د نوم سره ډیر خو ډیر خو له او دغه ته خلکو ته خلکو ناشته کنه اوس پوسټ پروګرامونه لم لاړ او ګرځي ملګرو سره چې ملو شوي او دا نظمونه وته او دا غزلې وته پاره کی چې دغه شانتي توري وي دغه شانتي خبري وي تاسو د خپل حق خبره پکې کنه پښتنو د حق خبره پکې کې خلکو ریسپانس ته تسوي اسي ته زیات ریسپانس منفي وي یا مثبت وي ترنن تاریخ پورې ما ته چا دانه دی ویلي چې دا زید غلط یا دا ټول خلک ډیر زیات ډاډګیر نه راکوي ډیر زیات داد راکوي او د خلکو د زړونو خبره زه صرف دا سکم چې کاپیا را دی په سره برابر کم نور دا د پښتون ولس خبره دی لاله دا د ګلمن خپل شخصي سوچ نه دی دا ته دا سی واچو چې د ټول پښتون کام دی ټول لارو بر پښتون او افغانان د سره خبره دی لاله دا چې زه په دې مطمئن یم چې دا زما سوچ زمانه زریانه د دادی ټولو پښتنو خبرې دي ما صرف یو قسم شاعري ځنې جوړه د لکار ادیب کپیا مې سره برابر کړې نور چې هر د پښتون وطن یو دی او اتو کالو ماشوم کې نه وي دا خبرې به دا غه د خلینه واوري خو هغه به خبرې وي زما ول شاعري د شعر نور بالکل هیڅ خلکو ډیر زیات خوخوي ډیر زیات ډاټ خلک راکوي او خلک خوشاله دي خلک خوشاله دي ډیر زیات او ویل کیږي هم چې یو شاعر یو لیکوال سترګو لیدل حال په خپل شعرونو کې په خپل غزلو کې بالکل لالا دا یو حقیقت دی زدا شاعری کولای نشم لکه دا نور غړغړ شاعران خدای دی دوی ژوند دی لري چې دا مخ کې سر لاس کالا شل کالا مخ کې سوچ وکړي راتلون کې وخت سوچو کې دومره سوچ نه ز خاصه لکه فیل بدیا شاعری نه وي لکه یو قسم په ولس په خلکو کې چې سره وان وي بس دا غي انزورګری کوم هغه خلکو ته د شعر په جواب بیانوم کنه زما دا شاعری د لکه بالکل سپین سپیشل غختل حقیقت دی لالا نه خو سپینې موایا کا ژوند کوي دا خو ته مونیر بونیرې وای سپینې بوایا ما ژوند به کوم ژوند خو هغه دی چې د سپینو سره تیر شي دغه سر ژوند خو کارغان او مرغان هم کوي لال ډیر خلک الفت افغانی سیف دی هغه وی چې دا کتاب چرته ملاویږي دا کتاب خو کوزه پښتونخوا ته خو لانه دی راغلی ځای په ځای شته خو په کابل کې خو بیا ملاویږي په افغانستان کې په خوست کابل کې په دې ځایونو کې ملاویږي نو پاکستان کې ول خبر پښتونخوا کې ول نه ملاوي سو وجر هغه ځکه تلانه راغلی او چرادي هم لګ هغه بغواړي ځکه چې ما خوول درته ول چې مونږ داسې محکوم ژوند کړای دي چې علامه دې مل شي کنه څه ول بندیز د پک نو ولدا کتاب ولې دا کتاب ولې بیا په پېښور کې ول نه شو چاپ کېده یا په بنو کې ول نه شو چاپ کېده لالا نو اوس نه اوس دې کې ډېر سوال نه راپورته کیږي یلمن صاحب ډیر سوالونه راپورته کیږي زه اوریدونکو په ذهن کې او هغه اوریدونکو د پاره بزدا پوښتنه وکړم ولې په بنو کې په پیښور کې ولې چاپ کېدنه سو جواب انکار ده ته چا کړو
لالا ما تا تا اول وویل چې زما شیرونه څوک لایک ولای هم نشي زړی واړی چې شیر کړی می وای لایک می وای کومنت می ورته ور کړی وای خو زه چې یو څوک ستا غزل ته لایک او کومنت نشي ور کولای هغه به کتاب څنګه ور باندې ولیکي خدغه وجره او اوس کراشی خیبر پختونخوا کا د سوي چې بندیز به پیول گیل ته به خلک اخلي نه مسله به هغه خو خامخا به دا ستوند مشکلاتونه خو وی پکې یعنی پابندی به کېدای شي ور باندې ولګي نه به ور باندې ولګي خدا خو لالا نه دا وکړ ځکه شاید د تورګي مثال لري کنه باید مونږ چې دغه حق خبرې په مونږ خاصه په میډیا کې هم پابندی ده مونږ ته خو د پاکستان چې کومه میډیا دا انټرنیشنل میډیا هغه هم مونږ ته وخت نه راکوي کنه نو کېدای شي په کتاب مې پابندی وته ځکه دوی زوراور نه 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 ګیله من صاحب ګوره دا ګیله خدای ته وایس اف امریکا انټرنیشنل میډیا دی وی سره ته ناست خبرې کې کنه کنه یار تاسو خو دیوا خو داسې دیوا د لالا چې دیوا خو زمونږ یو داسې دی ټولو خلکو یو داسې میډیا ده چې هر مظلوم غږ دوی په زغر د پورته کړی دی هر چاته دوی داسې وخت ور کړی دی لکه څنګه چې د میډیا حق ته هغه دیوی یو په صلات دا کړی دی مونږ ټول لرو بر پښتنه افغانان د زړه له تله ممنون او مشکور یو چې دیوی په هر حال کې زمونږ سره زمونږ غږ پورته کړی دی زمونږ سره غمغږی پاتې شوی دی نو په دې نړی نړی مننه کوم ټول پښتون ولس بل خصوص زه خپل ډیر زیات مطمئن او تر خوشاله یم د دې میډیا نه نه ما زما پښتنه داوا چې تاسو چې میډیا ټیم نه راکړي نو ډیوا خو درکې تاسو پاکستانی میډیا یادوې دا حقیقت دی پښتون وطن کې دا سیستم زیشته دا ستونزې دی لاله چې زه اوس درته کینم یو شل کتابونه خو به تر سبا درته پیولې کوم دومره ستونزې دي هغه کمیډیا مونږ ته کله په لسکو کالو کې هم وخت راکې دی پاکستان میډیا خو هغه هم رنگ بدلوي دی خبرې یو مخای یو مخ نه خای نو دا سی بیا دی میډیا کورج څه فائدہ چې زما ته زیان پکې وي او تاسو هغه پکې نه وي او رسید تاسو په خبرو ورسې میډیا کې د هر چا هغه وي میډیا د هر یو تصویر یو تصویر ټول اړخونه خای او چې یو اړه هم پکې نه وینغه نیمګړی وی تاسو وای چې دغه شی دغه نیمګړتیا شته پکې استاذ د کتاب غوښتنه ډیره کیږي د کتاب باره کې د ویل سکرین تر ته دوه مخه راته یو ځل بیا خو مخه مخ زستا سو ته لالا ګورا دا تصویر دې په سلګو ها تصویر خو دغه سی یو دردیدل ای جوړیدل ای انچور دی ها واسه ګیلمن صاحب دی وړو وختو کې ورډر خپل ښکارې کنه را ها خاصه دا وخته به واړه نه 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 وردا نو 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 نه بالکل نه بالکل نه اوس خو بالکل واړه نه وردا ته او استاد چې څنګه خوخ یا بکې ګوره اوري به هر څو او کې به هغه چې ستا خوخ یې کنه اوس دا تاسو دا نه چې دا خبرې کو د پروګرام وختوم یو 10 منټه ټول ټال پاتې دی زبر از غواړم خو زبر ازم چې غواړم چې تاسو نو ول څه ورما نظم غزل چې تاسو راته ورول غواړې بیا دا غینه پس رازم بس یو څو خبرې تاسو ته سفر پاړه کول غواړم به تاسو اجازه درکمه کا سیدا زبا په دې دغه کې غزل راو غواړم درته په یو بل ګلمن سه ما ورده یته زمزمیم کې او کله کله زمزمې کوم مړه بس بیا غواړم زمزمو کنه مونږ هم د خبره چې زمزمې خوخیږي څنګه دی خواخره که حالات اجازه درکې دا نه چې ته ځان ته وګوره خیر دی زموږ صرف یو فرمایش دی خو سفر نه ده لالا ولی چې تاسو او د مینوال ملګرو پښتنو غشتنه ده مونږ خو مقصد دا دی چې خپل پښتانه خوشاله کو په یعنی دوی ته هغه خبره هغه کیسه ورور سو چې کومه په ګټه تمامېږي مونږ هیڅ چاته د پور او پیغور یا سپکه سپوره خبره شخصي د چا د ژوند سره هیڅ تعلق نه لري پښتنو د صرف دا سوال مینت کوم چې د خپل پښتنو ورونو سره په غم په درد کې ملا وتړې کملا نشي ور سره تړلې نو د خپل پښتنو په سلګو پوري یا د هغه په پریاد پوري خان دی ما ځکه نور خلک ډیر دي چې زمونږ په پرغارونو مالګي را جوړوي کم اس کم تاسو خو زمونږ خپل ورونه یاستي تاسو ته دا به خینه د پکار چې په مونږ پوري خان دی یاره په سي ملنډي وای یاره باندې ټاپې لګوي قسمه قسمه دا خو خا د ټاپو نور تر دغه ځای راغلی یو بس ته
او نو دې کې یو خبره کول غواړم او ما یو مشر ور دغه وی کده ور تاسو کور ته لانی در رسیدندې مقصد دانه ده چې نور خلکوم دغه شانتی دي نو دا خدای خبره شو تاسو ډیره کولی خبر وکړه چې یو تن په مصیبت کې نه غسه خپل ټوکی مکوي هغه پورې خان دی ما او کمرسته نشه کولی نو خندا ټوکی او نور بیا د ازمری اخره ته نور مورولې نو خپل حال پرې ده کولی خبره ښا رازو تاسو زمزمه ته دا بدر تاسو زموږه کوم وای ظالم بسته افغانان موجنا دبل پخله باندې خپل ځان موجنا आवाज مې درځي لاله بالکل بالکل صفه ده موږ ته وګيو ظالم بسته افغانان موجنا دبل پخلبان د خپل ځان ما وژنا دا کوم کتاب د غفتوا درکوي پنوم د کفر مسلمان ما وژنا مالی دات څنګه ساتنا کوي خپل چمن کې بلبلان ما وژنا د تور خمار د شبسی په خاطر د افغانې مورکه ارمان موجنا د شر پسند او ترګر په نامه زمون تور سره مشومان موجنا هاغه دی ورور دی هاغه دی ورور دی پر نیمګړې بشه اے پیشورا کابل جان موجنا خدایا د یو سوالی ضرور قبول کړه چیپ بننګ مرګ ګلمان موجنا اده لالا ها صحیح زما په دې باندې د کې زنه سوال نوم دي تاسو نه غوتاسو خپل خبرو کې والا او کنه په دې نظر ا دې شاهد ارمان لوړنی په هغه کې ما یو غزل لیکلی و هغه ډیرو خلکو زمزما کا پاغه تیر خبرونه کې د ملګرو د غورنه هغه کزه داسې په سور برابرې د مغادر ته زمزما کوم خو زه داسې ناسم چې مګر وای بریک د چیچیغه بریک د چیچیغه سوره وکړم جانان شهید دلربر پښتون افغان ول سارمان شهید دلربر پښتون افغان ول سارمان شهید ټول فزاد خړپړا څ غمګین ما خام دې ټول فزاد خړپړا څ غمګین ما خام دې نند وطن نند وطن د ملاله پیغله پیزوان شهید دلربر پښتون افغان ول سارمان شهید پرګ د چیچیغه پرګ د چیچغه سوره وکړه ما جانان شهید دلربر پښتون افغان ول سارمان شهید صرف دان د چی وډانګا خور به ورور شولای صرف دان د چی وډانګا خور به ورور شولای اینند ټولو پښتنو خويند ورور جان شهید دلربر پښتون افغان ول سارمان شهید نه زموږ د خغيري لنډې درته وایم وای لاله ادا خو انقلاب دے سڑب نہ ماتوے لاله ادا خو انقلاب دے سڑب نہ ماتوے یو اورج بداسے یو اورج بداسے شی خبر چ گلمان شہید دے دلربر پشتون افغان ول سارمان شہید دے دا زمونږ د لار او بر پښتون افغان ول ستر شهید ارمان شهید یاد ته دی ډالۍ ډېر خپل انداز کې دی ویل دا چې تر کاټ کې ول نه سټوډیو کې په دارا لاله ستا بجټ لینا وته میمو به ریکارډ کی
خا صحیح خا او دی بل دغه کتاب ویلې هغه بل نظم کې چتا ویل نو هغه کتابي چې پیښور کابل مو وژنه نو په دې باندې باندې خلک ته پوښتنه کوي چې پیښور څنګه کابل وژني یاره پیښور کابل جان وژنه خبره داده للاج سمون پښتانه تعلیم لرونه داسې شهور لرونه په دې خاطر یعنی چې هر کله د بدبختۍ دغه ځی کنه نو هم دغه پیښور نه یا د وزیرستان نه یا د بل ځین هم دغه زمون پښتانه ورونه د جنت او د دوزخ او دغه خبرو په دغه وغولي کې لاړ شنو حل ته بیا په بار پښتونخوا کې لکه زما په غا یو شیر کې هم دغه دی کنه چې مونږ که سوځېږو که ژوبلېږو هم د دې د لاسه په لر او بر کې وژل کېږو هم د دې د لاسه دا چې له هر کډنګلوېږو هم د دې د لاسه دا چې په وینو کې لمبېږو هم د دې د لاسه له پښتونخوا چې څوک جنت خور وي لمان ته لېږي بیا یې ټوپک په لاس لوی کور افغانستان ته لېږي کنه نو اکثر دا پښتانه په دې ولېږي په دې کوزه پښتونخوا کې چې یعنی دا جنت یو داسې بیا دا دی بیا دا دی کنه تاسو وایي خدای دې تاسو تاسو خبرې نه چور ګلمن سره د مون ور نه ولېږي تاسو د خبرې نه چور دا چې پښتانه به تعلیم دی مطلب تعلیم نه کړی دا دا دغه یو وجه دا تاسو وایي ولېږي خپل کابل جان خپل افغانستان خپل پښتانه ورونه دي نه کتلوي د نورو خلکو په خلا په ټاپو په پتو دي نه ولېږي مونږ پښتانه د کوزې بری پښتونخوا باندې بربادي سره تړلې دا کپل لره کې امن راغی بره په پامن وچ په بره کې امن راشي لره په پامن وینو کوشش وکي د دې وطن د امن د پرمختګ د پاره کار وکي ما په دې ټاپو په دې خبرو مغو لېږي چې دا جنت یو دا پلانای و وزنه و دا وکاو دا نو د زما د شیر مقصد دا دی چې هغه دی ورور دی پر نیمګړی بشي یا په شوره کابل جان ما وزنه دا شیر مقصد مې خسای د پوه شو ډیر خل انداز تاسو وضاحت راځم یو څو منټه پاتې زه غواړم زه اکثر په خپل پروګرامونو کې واړم چې مسافر ته ډېر ټایم ورکړم ځکه چې دغه جزانان چې کم دی نو د خپل ملک نه د خپل هیواد نه د خپل کور نه د خپل مور نه د خپلو بچو نه په خارج کې ژوند کوي بیا تاسو دغه زه مخامخ تاسو دا کټ بیا خودل غواړم شاته چې کم دا دوه چته درې چته کټ دی دغه شاندار کټونګ چې یو کس ځان غري نو بل سړی وسره خوځي کنه کې من صاحب دې ته چې بنګ بیډ ویل کېږي نه دغه تاسو چې قسم رو کتل شتمن پښتانه هم په دغه هیوادونو کې شته کنه مطلب دا ټول بس دغه مزدوري کوي ماشاءالله ماشاءالله زه چې دغه تلاړم زه چې امارات ته لاړم په بهرین کې دلته زمونږ مسعود قبایل چې کوم دي مسعود ډېر درون غیرتمن په پښتو وطن مین خلک دی مسعود دلته میشته دی هغه خپل پاسپورټونه لري هم دغه هیواد ماشاءالله مونږ ته ډېر زیاته مینه محبت را بخښي ډېر قدر زما خپل شخصي ډېر قدر کوي د ټولو پښتنو لاس په خلاص دی ځکه دوی دلته وطني پاسپورټونه لري او نور پښتانه هم شته دلته ډېر چشتمن دی ماشاءالله او په اماراتو کې چلاړم بل خصوص د بری پښتونخوا د افغانستان د آزاد افغانستان خلک چې کوم هغه ماشاءالله ډیر شتمن دی ماته یې سخ قدر عزت را کړی دی وکیل خان لالا ما به دومره زیات چې دا اوس د خبره درته کوم یو قسم غریو مې نیسي کنه چې کوم قدر عزت مینه محبت ماته په عربو اماراتو کې پښتنو را کړی دی نو ډیر زیات وخت شي هغه په الفاظو کې نشم ځای ولای چې کومه مینه الته دي چې لیدرې وای دوی خپل ویلې بنگلې بلډینګونه لري دوی خپل کاروبارونه لري 2000 3000 مزدوران داسې خلک افغانان ما ولیدل پښتانه چې هغه سره به 2000 3000 کاریګر وکنه نو ماشاءالله ډیر شتمن هم شته پکې ډیر ډیر زیات شتمن اکثر شتمن دي ځکه پښتانه ډیر تکړه قوم دی باجورته کوم دی دوی په هر ځای کې خپل خپل کار روزګار شروع کوي نو بیا دوی په یو لږ وخت کې ډېرې پیسې پیدا کوي صحیح او خپلو کې خپلو کې څنګه یو موټی دی کنه خپلو کې یو بل مطلب دغلته کې یو په بره روان ویلو کوشش کوي ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیات په خپلو کې نور یو موټی دی خو لکه زه دا یو ریکوست ورته کوم سوال زاري ورته کوم په هغه وطن کې هم په اماراتو کې هم دلته په بیرین کې خدا خبر نشته خو په اماراتو کې ما ډیر داسې ولیدل چې ډیر پښتانه داسې دي چې هم په هغه اماراتو په حکومت کې به وظیفه لري یا نور کار لري نو هغه ته هم زما دا خواست دی دا سوال مهنت مې دی ورته چې د یو 500 یا د 1000 روپو په خاطر یا د نورو په خاطر که تاسو په حکومت کې وظیفه هم لري خپل پښتنو ورونو تستون زما ګورې دوی د پرمختګ دی لپاره دی دوی د آبادی د لپاره کدو یو بد کار کوي تاسو یې لاس ونیستې په خلا راي راول نو د چا د فامیل پرې زکې کوتي باید ونه وهل شي نور ماشاءالله ته په اماراتو کې پښتانه ډیر په اتفاق په اتحادي چې د جمعش پاشي یا د دوی رخصتي شي د دوی مینا محبت د دوی اټنونه منجلسونه چې وویني بالکل د ازړه ور سره رڼا شي ډیر زیات په مینا محبت ژوند تیروي ها د دې کرای او دغه زه غواړم چې په دغه اړه باندې خبرو کوم خو د کمنټونو کې زه عجیب عجیب کمنټونه هم وینم
او اوس پکې یو کس لیکي وي او ګیلمن نه دا تاسو څه کچې دا اړتیا دي چې ستاسو شناختي کارت بلاک شوی دی؟ نه نه لاله، شناختي کارت مې هم نه دی بلاک شوی، پاسپورت مې هم نه دی بلاک شوی، او نه دی خدای چاته دونه زور ورکړي چې زموږ شناختي کارتونه پاسپورتونه بلاک کوي. دا شناختي کارت یا پاسپورت دی چا دی پلار جاگیر خو نه دی. خبره دا سیده چې نه مې پاسپورت بلاک دی نه مې شناختي کارت بلاک دی. دا اوس هم زه اماراتو ته تللی وم، پاغه پاسپورت پاغه شناختي کارت، او بیا بیرته راوګرځېدم بحرین ته، پرون سعودي ته روان وم عمرې ته، خو په لاره کې بیا راوګرځېدو څه ستونزه وه. نو داسې هیڅ خبره نشته، د خپل حق غوښتنه ده، دا به په هر محاذ کوو. نه کوم چا پاسپورت بلاک کړی دی نه شناختي کارت بلاک کړی دی، نه دا خبره شته. دا خاصه خلک سمه ده، بس ورسېدم ما هم صرف واضح کول غوښتل. نه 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 خو ضرورت نشته، خو ادا چا شوی دی چې ګوره بیا ځینې ګنګوسي جوړ شي که نه. دا پوښتنه ما ځکه وکړه ځکه چې مونږ روان په یو اړه، خو دا پوښتنه به کراله ما چې خلکو ذهن کو لوشي چې نه داسې خبره نشته دی، بالکل نه شناختي کارت بلاک شوی نه پاسپورټ بلاک شوی، ځکه مې تپوس وکړه. خو دا راته وایي د ځایي خلکو چې کومه رویه یې دغلته د پښتنو سره خصوصا څنګه وي، هغه سره رویه د ځایي خلکو لکه چې کوم دغه ځایي خلک دي. لالا زش ما خپل شخصي ژوند دلته په بهرین کې کړی دی. بهرین خلک په ژوند په مینا په امن سخت ماین دي. لالا دوی هیڅ کله دا نه دی ویلي چې موږ وطنیان یو، وطنیو تاسې خارج خلک راغلی، یعنی خارجیان یې. نه هیڅ کله دوی موږ ته دا احساس نه دی راکړی. بهرین ډیر زبردست ډیر ښایسته ځای دی. شخصا بهرین زام کدی ټوله دنیا ملکونو ګرم دی، ټوله دنیا په ملکونو کې بهرین واحد یو داسې ځای دی چې دلته د انسانیت ډیر زیات قدر دی. دوی هیڅ کله مونږ ته نه دی ویلي چې انا مو وطني او انت یا اجنبی یا پلانه یې. نه نه نه، دوی هر چا ته سپین تور مسلمان غیر مسلم چې هر څوک دی کنه، دوی هر چا ته په یو نظر ګوري، په یو سترګه ورته ګوري. دوی هیڅ کله مونږ ته دا احساس نه دی راکړی چې مونږ کني په بهر ملکی لکه په خپل وطن. وخت بالکل دوه منټه ما سره پاتې دی، پروګرام به بندوم. خو پوښتنه دا کول غواړم چې د افیلو د مطلب د کفیل هغه کیسې څنګه دي؟ کفیل رویه کفیل لالا یو په سعودي عرب کې مشکلات لري. سعودي عرب کې وګوره، ما خپل هلته درې کاله وخت تیر کړی دی. د کفیل مشکل یو په سعودي عرب کې دی، نور نه په اماراتو کې. د کفیل مشکلاتونه شته، نه په بحرین کې شته. په بحرین کې خو اکثر زموږ خپل پښتانه دي. زما اوس ویزه چې کومه ده، زما کفیل مسعود دی، دا مسعود زما ارباب کفیل چې کوم دی مسعود دی کنه. نو بیا خپل پښتانه یو، دا خو مسعود زمشت خاصه مسله نشته. په سعودي کې تاسو وایئ چې یو په سعودي کې دا شته، نور په اماراتو کې یا دلته په بحرین کې دا ستونزې نشته. استا کار خده، روزګار دې خده، گزاره کی؟ او الحمدلله کار روزګار ښه روان دی. هغه خپل رزق پکې تر لاسه کوو چې کوم خدای را تر لیکلای دی. دانه دانه په لیکاو ته کانه والو کنه. وختي داسې ذکر کوم چې وره ما یو خدای عربي درځي اوس کوره چې کم نه مونږ ته وایي چې ګور تا وی چې اجنبي او کې په حالو کاوه انا بخير او كله تمام کنه. موږ هم لګډیر راضي وره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، کی په حالکم؟ شعبارکم چيبین مبسوجي متاف کې په زور او کیف دوام کنه. دوی چې پښتنه کی بیا داس پښتنه در باندې او کنه. دا ګور اوس دل اوس مې د اردو اوره چې دانه دانه په لیکه کانه والے کنه. نو مطلب دا چې اردو در درځي ګلمن سره اردو عربي پښتو لګ لګ خو پارسی هم دا چې تور استي خو بس خو مې پکې زده دي. خدا دا چې می کړی دا او ډیر خلک مونږ لم لګ لګ راځي. او کیسه دا په ګلمن سره پروګرام وخت بالکل سر ته رسیدلې ده. پتلو تلو کې یو منټ ته ټول ټال بس په دې کې مونږ په مخه خوا وینو. بس تاسو کا سویل غواړي او دا سب خبره وي په پاتې شي وینو. بس بیا تاسو جات درکو سما ټولو لالا یو پیغام په دې منټ کې ورکم وخت کې ماتې دی ځکه چې جی ضرور سما ټولو پښتنو تا کا په پاکستان کې مشتي کا په افغانستان کې چې د نړۍ په هر ګوټ کې پښتانه دي. زما ژغ چې اوري ترته لاس درته جوړ کوم د یو مظلوم ورور په حیث، یو پښتون ورور په حیث، یو مسلمان په حیث چې په خپل منځ کې یو بل ته قدر ورکړي، مینه محبت وکړي، د یو بل قدر عزت وکړي، یو بل ومنې. کما وویل چې ته یې، تا وویل چې ته یې، نو زه یم. ته یې کما وویل چې زه یم، تا وویل چې زه یم، نو خو نه ته یې، نه زه یم کنه. هیڅوک ځانته په نوم نه سړی کوي. تاسو یو بل ته قدر ورکړي، تاسو د یو بل مینه خو وګورئ. زه اماراتو ته تللی وم، بلکې سم دی پښتنو نازول يم، بلکې سم مینه را کړې دا یې څومره په مینه محبت مین خلک یو. تاسو خلق دی یو بل سره ز ګلمن صاحب بالکل ورسې. تاسو ډیر مننه ګلمن صاحب، وخت بالکل سر ترسه دی. ډیر په بخره سره په مازه سره کده مو لیدونکو هم دا واده نن زی دی وستوري خبرونه. تاسو واشنگتن ډي سي نه کتل او ریدل او فکر کوچ تاسو په ګټه پور پیوتی. تاسو خوښ شي وکیل خان تاسو نه اخلي اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه. دل وی الله پامان.